لالی صبر وظیفه کړه د دریابونو ماهیان غاړې ته راځینه او د زورور وس زور وی د جانان خپل نامر دی د ناراضینه ای پوسارم نری لپټا نوړم درنې درنې خبر استاد ددا وړم وا او یا به می دا یاری یاری شي یا به می سر د غرغرې شمال وهینه وا دا بسین سپې د یوسا چې مور د شګل ټوی پلار د خوړونه او د سترګو سات تیرا تناکړي زدا چسیانو مې په لوه حلایم ډیر ښه وا چای جزره می د ډان خړه چپړای دا زرمه د ډاند خړه چپړای دا نه میان خوري نه کته وبوړي وا بچا صاحب وای چې وا بیا مې د قبر داسه تاوشه بیا مې د قبر داسه تاوشه لکه په ژوند چې زه لتا نه تاوې دم او استقبل سم یارانه وی زما ولا یارانه د زړمه چې چې قبرستان ته ور کوړی کړل چې قبرستان ته ور کوړی کړل د وړ کې پرېښول د تیپکې پیاورینه وا وا ولالیا د ورونو غم نشتا لالیا د ورونو غم نشتا د مورای وایم پلار مې تاته درکې وا او کملالای جادوګر نه وای په نیمو شپو بکټ کې ولې پاسې وا دروازه جګه وي ته کېږدای دروازه جګه وي ته کېږدای د قبرجن نو وی سار نټیټوي وا وا مې زرای نه يم چې لمبه شم زبنی ولې غوخه ورو ورته یو ماما وا ای ها او د ملنګانو خويمه وکړو د ملنګانو خويمه وکړو اوس بشلی د لای ټاټر چرته ګرځو وا وا ای ها د خله مې تور وینې لاړې زد هجران خمار پزړه خوړلې یم ډیر ښه پچا صاحب یای چې د مان پټایره ته غنیا کوي د مان پټایره ته غنیا کوي زمو جنجلې ثنی خلص کوي ما وا ښه ډیر ښه خاطر دې ډیر را باندې ګراندای زپو ملال خلګې لاس کله پر اکدم وا پچا صاحب وای چې لالیا چرته غږ وکا لالیا چرته غږ وکا د دنیا غې چار مې غړې وړې فلوور کوم بخیل نه یم فلوور کوم بخیل نه یم په یار باور نشته مرګر خبرې ډیر ښه د غرغرې میدان ته راشه سبن ستا په تهمت دار ته غوینه او یمو یوري په تو کسام کې وا کله وړ کیتا دیالې للیا مخ مخر کینا للیا مخ مخر کینا د مخ قبله پر اقام مخ د خلو ما واه او خبر می کله کله اخلا د غم او غم تر مغه للینا وا او د بلتانو ظالم د لاسا د بلتانو ظالم د لاسا په لاس نیولا یار می بل کوته ورسی ما شاین سے بیا چې د بلتانو پړنګانو مات کړم د انتظار کې دړ می غلا غلا کړی واه واه د لنډي ونه نه د زار شم لکسي سای چې په کومر ولاړ وینم بلدون کور دی راته خایا د زور د نیم نه نه واته بدر بچا سے بیا چې پاس په کومر ولاړ غولا پاس په کومر ولاړ غولا نصیب د چای او بو زدر خګاو ما واه واه ما ته پرې کړه جواب را کړه از څنګه دلې پچا سے پوزونه مس پوونه دنګ یارا د خوس لونګار سړی دی ډیر ښه ای های د زړکی ټوپک د جار شم د زړکی ټوپک د جار شم پوګه ستاده یک غاز زده خیر زما وا او ستاهر